خبرونو سرټکی مقناطیسی ماین چاودنه عامه ساتنې تصدۍ کارکوونکو ته مرګ ژوبله. کورنیو چارو وزارت وایي چې د عامه ساتنې تصدۍ څلور تنه کارکوونکو ته په دې پیښه کې مرګ ژوبله اوښتې ده. دین دپاره د اسلام دپاره د دې خاورې دپاره د په واقعیت سره خدمت یې کاوه. د ده ګناه دا ګناه وه چې نن دی شهید شو. هوایی برید کول د ملکیانو ژوند اخیستل. سیمه ایزې سرچینې وایي چې نیمروز ولایت کې د دولت هوایی ځواک لخوا د بمبارۍ په پایله کې وګړي وژل شوي دي. ټپي چې مې راواخیستې د کور دیارلس نفر شهیدان شوي دي، دوه نفر په ټپیانو. د اجنډا برابرېدو لپاره ناستې کول، د ناستو دوام باندې بیا ټینګار کول. د سولې مرکچي پلاوي څخه ټاکل شوي غړیو تیره شپه د اجنډا برابرېدو لپاره ناستې پیل کړي. موضوع د افغانستان د دولت د مذاکرې د پلاوي په اجنډا کې و. سلام، ستړي مشئ، زموږ د نن ورځې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. اوس هم پورا خبرونه. د کابل ښار کې د عامه ساتنې تصدۍ کارکوونکو موټر باندې ماین چاودنه شوې ده. د کورنیو چارو وزارت وایي چې کابل ښار کې نن سهار د عامه ساتنې تصدۍ کارکوونکو موټر باندې ماین چاودنه کې د دې تصدۍ دویان زیاودان له درې نورو همکارانو سره وژل شوی او بل تن یې ژوبل شوی. چاودنه د کابل ښار د اتمې امنیتي حوزې اړوند د کارتناو اول سړک احمد شاه عبدالي لیسې ته مخامخ د نوموړي پر موټر باندې شوې ده. د کورنیو چارو وزارت ویان طارق آریان وی زیاودان خپل دفتر ته پر لاره باندې و چې موټر باندې چاودنه شوې ده. ولسمشرۍ ماڼۍ دغه پیښه غندلې ویلي دي چې د طالبانو له لورې تاوتریخوالي زیاتوالی د سولې لپاره د نه ژمنتیا ښکارندویي کوي. چې دای د خارجي په دستور باندې راځي او د افغانستان د ولس سره د مسلمانانو سره دای په جنګ باندې روان ده او شهیدان کوي. دغه ورور ته وګوره، دا یو داسې یو ځوانو چې د دین دپاره د اسلام دپاره د دې خاورې دپاره د په واقعیت سره خدمت یې کاوه. د ده ګناه دا ګناه وه چې نن دی شهید شوی. د نه وړکی زوی پاتې شوی، د نه واحد د مور او پلار یو زوی و. ده نیمروز ولایت کې د دولت هوایي ځواک لخوا د بمبارۍ په پایله کې د 15 تنه ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د تازه راپورونو له مخې د نیمروز ولایت خاشرود ولسوالۍ کې ګمرک سیمه کې د دولتي هوایي ځواک له لورې د بمبارۍ له امله دولس ملکی وګړي وژل شوي دي. سیمه ایزو سرچینو هم یک ټلویزیون ته ویلي دي چې دا پیښه رامنځته شوې او مرګ ژوبله هم بیا په دغه پیښه کې تایید کړې ده. د سیمې اوسیدونکي هم وایي چې دغه پیښې له امله څو کورونه ویجاړ شوي او دغه راز 15 تنه عامه وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د ملي دفاع وزارت تر دې مهاله په دې پیښې په اړه باندې بیا څه نه وایي. تیاره چې راله زه د خوبه کښېنستم، تیاره ګرځېدله، تیارې چې ګراره شوه سو. زه د کوره وتلم چې ووځم، دوباره ما کوچنیانو ګیر کړم، ولته مه وځه چې زه نږدې شوم دروازې ته. مرمې راله دغسې پلاړه د دوی په کور کې ومښتل. تیارې چې ولاړه سر مې ګوشي چالله که دې مسلمانانو زنګ ولې ورغلی هم. دا ټپي مې راخیستی دی، ټپي چې مې راواخیستې د کور دیارلس نفر شهیدان شوي دي، دوه نفر په ټپیانو. طالبان نه ده کړې دا مرمۍ، زبر د کور چاته اوس دا ټول تیاري ورته وایي. دغه مرمۍ اوس پرتې زبر د کور چا له دې سره د سولې دویم پړاو خبرو پیلېدو سره اوربند باندې خبرې په دوحه کې پیل شوي. په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر ویاند ویلي چې تیره ورځ د مرکچي پلاوي غړیو د اجنډا برابرېدو او توحید لپاره ناسته ترسره کړې او ویلي دي چې دا ناسته به دوام پیدا کړي. ورته وخت کې بیا د ملي روغې جوړ عالي شورا مشرتابه په کابل کې د دویم پړاو خبرو لارښود هم تایید کړ. د بهرنیو چارو وزارت بیا د ډیپلوماتیک اړخ څخه د نړیوالو ملاتړ ترلاسه کېدو لپاره هم د خبرو پیلېدو څخه خبر ورکړی دی. لومړی موضوع د افغانستان د دولت د مذاکرې د پلاوي په اجنډا کې وربند. بالاخره دوی هم د جګړې نه ستړي دي او د افغانستان وګړي هم نور په افغانستان کې جګړه نه غواړي او نور غواړي چې باید یو تلپاتې اوربند ټینګ سي تر څو یو تلپاتې باعزته سولې ته لاره هواره سي. امید لرم چې دوی هم بالاخره اوربند ته غاړه کېږي. د
افغانستان د سولې روان بهیر چې اوس مهال په دوحه کې دویم پړاو خبرو هغه هم د اجنډا ټاکلو لپاره ناسته تر سره کېدو په تړاو باندې بحثونه پیل شوي. افغانستان کې دننه د ملي مصالحې عالي شورا ناسته هم درېیمه ناسته مشارات تابه تر سره شوې ده. چمتووړی دواړه لورو ښودلی دی. په دې تړاو باندې بحث کوو د طالبانو ډلې پخوانی غړی سید اکبر هغه راسره پر لیکلی. هغه صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړی دی. غواړم وپوښتم تیره شپه ناسته د دواړو غړیو ترمنځ طالبان او د حکومت مرکچی پلاوی ترمنځ شوې ده او د اجنډا برابرېدو او توحید لپاره بیا دوی ناسته کړې. ناسته به دوام ورکړي. فکر کوي د دې اجنډا لومړی ماده لومړی خبر به څه وي؟ ځکه افغان حکومت وایي اوربند او همدارنګه داسې ویل کېږي چې د طالبان له خوا څخه بیا د حکومت هغه اسلامي نظام او یا موقت حکومت. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته او تاسو اوریدونکو ته وایو. البته د رای نجات افغانستان په مشرۍ باندې خبره کوم یا د هغه په نمایندګۍ باندې، نو زه فکر کوم چې دلته د طالبانو د حکومت تر مابین یا د طالبانو د هیئت او د حکومت د هیئت تر مابین داسې معلومېږي چې په اجنډا باندې څه داسې بعد لروالي شته، نو دې ته ضرورت خامخا شته چې دوی دا اجنډا سره ترتیب کړي. البته د موقتي ادارې خبره چې تاسو وکړله، د موقتي ادارې خبره تر اوسه پرې د طالبانو سره هم نه ده مطرح، او حکومت خو د موقتي ادارې ډېر سخت مخالف دي. یعنې طالبانو تر اوسه پرې دا خبره یاده کړې نه ده، نو دا هم نه دي ویلي چې موږ یې مخالف یو یا نه یو، خو تر اوسه پرې خبرو کې مطرح نه ده. ځکه طالبان داسې عادت لري چې هغه یو خبرې ته مخکې هغه خبره خلاصوي بیا بله خبره شروع کوي. تر اوسه پرې داسې دي چې طالبان چې ما په فکر باندې دا زما خپل یو نظر دی، طالبان وایي چې که چیرې موږ د اسلامي نظام باندې توافق راشي په هغه ورځ باندې آتش بس خامخا راغلي دي. نو دې ته ضرورت زیاده پېږي چې پس باندې خبره وشي، او که چیرې اسلامي نظام نه وي په آتش بس باندې اوله خبره وشي بیا د اسلامي نظام خبره کېدلی شي چې هغه یو څه وزن ډېر وي، نو دلته بیا اعتمادي وو بیا باوري د دواړو طرفینو تر منځ ستا اعتماد قایم شوی نه دی. نو زه فکر کوم چې د دې ضرورت شته چې په دې به دا خبرې دوامداره کوي، څوک په یو واحده اجنډا باندې د دې توافق راشي بیا به په هغه باندې خبره خلاصوي. آقا صاحب، تاسو ورته اشاره کړې چې طالبان نه تر اوسه پورې د موقت حکومت خبره نه ده مطرح کړې، ځکه ویل کېږي د اسلامي نظام خبره. د طالبانو څخه ستاسو معلومات څه دي؟ ته خبرې څخه د دوی موقت حکومت راتګ موضوع مطرح کېږي او که نه غواړي پر همدغه نظام کې چې اوس مهال یې چارواک شته دې سره یو اسلامي نظام رامنځته کړي؟ نه، دا زه فکر نه کوم چې طالبان دې د دې نظام چې اوس وجود لري د دې نظام تایید دي وکړي. تاسې په جریان کې یاست چې دا خبره ډېره تاو بالا کېږي په مطبوعاتو کې هم راغله چې اشرف غني د پاکستان صدر اعظم ته وویل چې زه د موقتي ادارې لپاره د یو کال یو نیم کال لپاره مشر شم، خو طالبانو هغه ونه منل. ځکه چې طالبان د دې نظام په راتګ کې ځان ته زما فکر باندې ناکامي ویلي او ځان پر وګوري که چیرې د دې نظام تایید دوی وکړي سبا خلک ټول ورته نه ولي ورسره جنګېدي ولي چې مخالفت ورسره درلودې دا سلسلې ټولې منځته راځي. نو زه فکر نه کوم چې د دې نظام تر سوري لاندې د طالبان دلته راشي او دلته دې ګزاره وکړي. نو دلته یو څو لارې شته، مثلا د انتخاباتو لار شته او علاوه پر دې باندې سرپرستی ادارې لار شته، د موري حکومت لار شته، د موقتي ادارې لار شته. دا لارې ټولې دي، خو تر اوسه پورې طالبانو هغه رد کړې هم نه ده چې دوی وایي چې موږ دا موقت اداره نه غواړو، بلکې داسې وایي طالبان چې موږ په موقت اداره باندې تر اوسه پورې خبره نه ده کړې. نو دا نه معنا چې دا رد ده، یعنی داسې خبره ده چې وروسته به معلومېږي تر دې چې دلته یوار د نظام په سر باندې خبره خلاصه شي بیا به په هغه صورت کې بیا دوی دواړه طرفونه په دې باندې خبره کوي چې آیا موقت اداره به وي، سرپرست اداره به وي، او موري حکومت به وي، بل څه وي بل څه به وي، هغه خبره به بیا وروسته وي. آقا صاحب، یو مسله دا ده چې حکومت وایي تر اوسه پورې تفسیر شوې نه ده چې اسلامي نظام څخه موخه څه ده، ځکه حکومت دې دا کوي چې اوسنی نظام هم اسلامي نظام دی. نو دغه نظام کې بدلونونه دوی مني، حتی د اساسي قانون کې تعدیل هم مني، خو الله تر اوسه پورې د طالبانو له لوري څخه روښانه شوې نه ده چې کوم ډول اسلامي نظام. نه،
یو د اسلامي نظام واقعیت دی او یو د اسلامي نظام د لپاره نوې دتګه او نوې تعبیر دی. دا فرق لري. یو د اسلامي نظام واقعیت دی چې اوسنی حالات کې کېدلی شي چې په دې حکومت کې به د اسلامي نظام شان وي، قاضیان به لري، په حنفي اشاره باندې دغه به په حنفي کتابو باندې یا حنفي مذهب باندې به دوی فیصلې کوي. اما لیکن که موږ وګورو کلیات اسلامي نظام چې دی هغه په دې وخت کې چې ضرورت ورته شته، په افغانستان کې څلوېښت کاله جنگ دی، په بل نسبت باندې چې اوس امریکایان راغلي دي که دا تعبیر په شل کاله ته اوس به رسېدله، دا چې دي یګانه په دې شیانو باندې په اسلامي حدودو باندې دا ارامیدو ته راتللی شي. یو خو دا دی چې اسلامي حدود دا زموږ فریضه ده، ځکه چې خدای پاک ټوله په امر سره ذکر کړي دي. کتب علیکم القصاص فرض دی، ګوره پرستو دي په تاسو باندې قصاص. یا مثلا والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما، قرا فاقطعوا أمر دياب. يا مثلا الزانية والزاني فاجلدوهما فرجموهما يا فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة. دا كل أوامر دي نظام فكر باندي. دا فدين وقت باندي دي نظام تزورات فدين اسفل تاكي أرامي بي دي نظام نشرات للاي دوا هم داد مر فريزة دا چدا به موږ عملي کوو. په دغه کې دا زموږ د افغانانو د ټولو مسلمانانو دا فریضه ده. دا بېله خبره ده چې بعض مسلمانانو عملي کړي دي، بعض مسلمانانو نه دي عملي کړي. یو دای چې د اسلامي نظام دپاره نوې دتګاه او نوې تعبیر راوړل کېږي، نو زما فکر باندې هغه تعبیر به هم که راوړل کېدی مناسب به نه وي چې دغه شیان محوه کړي. او که بیا چیرې راوړل کېدی هغه به هم په داسې فکر به وي چې کوم شی مخته اجرا کړو، کوم شی وروسته اجرا کړو، هغه لا د جواز د مناسبه لار ده چې دغه یې کړو. اما لیکن خپل اسلامي نظام چې دی هغه نوی تعبیر او نوې دتګاه چې ده هغه نه قبلوي. او اسلامي نظام چې دی د اول سره جوړ دی، په قرآن او په حدیث باندې ثابت دی، په څلورو مذاهبو سره ثابت دی. نو په دې فکر ما په فکر باندې په اصولو کې د مذاهب اختلاف هم نشته په کښې کې، البته چې اختلاف وي هغه به په فروعو کې وي. آقا صاحب، یو څه چې تاسو اشاره وکړله چې د باور فضا ده، فکر کوئ د باور فضا یعنې دواړو پلاویو ترمنځ د طالبانو او حکومت ترمنځ شتون نه لري د سولې لپاره؟ دلته یو دوه شیان دوی وضع کړلی چې هغه د اعتمادو د باور لپاره وه چې په اعتماد و باور باندې رامنځته شي. متاسفانه چې هغه رقم لکه څنګه چې مناسب وه چې هغه د باور لپاره ذریعه ګرځېدله هغسې عملي نه شوله. مثلا د بندیانو خلاصېدل هغه لکه څنګه چې لس ورځې ټاکل شوي وې هغه شپږ میاشته ورسېدلې. اعتماد سازي په دې نسبت باندې نه راغله، بلکې بې اعتمادي راغله چې په هغه شپږو میاشتو کې ډېر خلک د منځه ولاړه. لکه څنګه چې دا بندیان خلاصېدل کم تعداد په دغه تعداد یا څه کم خلک د ملت د تعلیم د حکومت د منځه ولاړه. نو دا طبیعي خبره ده چې دا د باور په دې باندې بې باوري یا بې اعتمادي راغله. دارنګه چې بیا دوی سره کښېناستل په دا ناستې هم د یو اعتماد دپاره یو ذریعه وه چې دواړه طرفونه مخامخ سره کښېني، اعتماد بیې زیات شي، باور بیې زیات شي. خو هغه هم دا تصور ده چې دوی څلور میاشتې دوی خبرې وکړلې، مطلق یا تبادله د لیست سره وکړله او نور داسې کم پیشرفتي هم نه وه په کښې کې. نو زما فکر باندې تر اوسه پورې اعتماد و باور نشته. نو که چیرې اعتماد و باور دوی دواړه قایم کړي، بیا به دغه ځینې اختلافي مسایلو ته ضرورت نه شي پیدا چې د دواړو طرفو اختلاف را شي. نو ځکه چې هر یو به په بل باندې اعتماد لري. نو اوسنی حالات ته چې رامعلومېږي که اوس دا اول دی چې اتشبس خبره زه کوم، که طالب وایي که چیرې زه د حکومت سره اتشبس وکړم دا حکومت به بیا لکه د بندیانو په موضوع کې شپږ میاشتې به کښېني. نو به بیا که زه بیا جنګ شروع کړم دا به زما لپاره بې عزتي و بدنامي و. ملت به وایي وایي ګوره دا یو وارې اتشبس وکړي بیا جنګ شروع کړي، ځکه چې خلک ډېر ستړي دي. دا واقعیت دی چې اتشبس هم ملت ډېر ضرورت ورته لري او ملت ټول. آقا صاحب، که زما غږ اورئ، تاسو اشاره وکړه چې د افغانستان د خلکو یوازنۍ غوښتنه اوربند ده. حکومت هم پر همدې باندې ټینګار کوي چې باید ټولنه کې اوربند حاکم شي. او بله غوښتنه خلکو دا ده چې د سولې خبرو سره اوربند باید ووسي او جګړه باید ونه اوسېږي. فکر کوئ اوس مهال موږ څومره د اوربند د ټینګښت لپاره ټوله کې فضا برابره شوې ده چې د افغانانو غوښتنه چې د اوربند هغې ته ورسېږي؟ دلته یو خالیګاه شته چې دا د افغانانو غوښتنه باید چې عملي شوې وای. په دواړو چارو کې د غوښتنې شته، د اسلامي نظام غوښتنه هم د افغانانو ده او د اوربند غوښتنه هم د افغانانو ده. دلته دواړو طرفو کاشکې د ملت بانفوذه اشخاصو ته، د ملت
بدیانت اشخاصو ته مراجعه کړی وای، هغه سالس بن خیر واقع کړی وای. دا واقعیت دی موږ تصویرو چې از روی شریعت واخلی، هم دا دې ضرورت ته چې درېیم ګړی وي چې هغه جلاوالی د دوو طرفو ترمنځ، د ملامت او د سلامت ترمنځ وي، چې او دواړه سلامتیا ته راوبولي. او زموږ څه چې عنانه و د ټولو دنیا عنانه ده، دا یوازې نه چې د افغانانو عنانه ده چې درېیمګړی چې دي د خلکو په مابین کښېني، هغه خلک دواړه دغه لارې ته رابولي چې هغه په یوه لار باندې روان شي او ملامت د ملامتیا سلامت ته راوبولي. دا زما فکر باندې دا خالیګه، غټه خالیګه اوس د دواړو طرفو ترمنځ ته، چې دواړه طرفونه په دې باندې تر اوسه قانع شوي نه وي چې ملت ته مراجعه وکړي، درېیمګړی ځان ته برابر کړي. اوس که چیرې درېیمګړی وای، هغه به دا حق د اوجت د دې دوو خبرو یوه ته ورکړی وای، ورته ویل به چې دغه خبره باید چې پیش رامخته شي. البته دا شان به هم نه راتلی، لکه څنګه چې ما در توله چې بې اعتمادي ده طالب مثلا د دې څه بیرېږي که آتش بس مخته وشي، بیا به شپږ میاشتې اووه میاشتې حکومت خبرو ته نه حاضرېږي، نه به کښېني، که چیرې بیا موږ جنګ کوو هغه به بیا زموږ دپاره بدنامۍ وي. هغه خبره به هم یو تضمین ده، دا درېیمګړی یو تضمین هم واقع کېدلی شوی د دواړو طرفو ترمنځ. حتی دا نه هم کېدلی چې دواړه خبرې په یو وخت باندې، لکه ما چې مخکې اشاره ورته وکړله، په یو وخت باندې اجرا شي. آغا صاحب، دواړو خواوو څخه اوس مهال څومره تمه کېږي چې قربانۍ ته د دواړه چمتو شوي سي، هم حکومت او هم طالبان؟ دلته دا قرباني فرق لري. یوه قرباني دا ده چې واقعیت د خلکو تقاضا او ارزو امید د قرباني د چا څخه ده. که دې ته وګورو چې د دنیا کومکونه چې راله وو، هغه دلته موږ ته شي ولیدله چې هغه د یو چا جیب ته ولیږي، د یو جیب ته، د بل جیب ته. دا د په تاریخ کې دونې کومکونه نه دي راغلي افغانستان ته لکه اوسني حالات چې راغلي دي. د طالبانو ډلې پخوانی غړي سید اکبر اغا څخه ډېره زیاته مننه کوو چې وخت راکړ. تر لنډې دمې وروسته دا خبر هم لرو. د موقت حکومت جوړښت د ځینو سیاسي ګوندونو غوښتنه. بیا هم ښه راغلاست. د موقت حکومت جوړښت سوله پراخه هوکړې ته د رسېدو لپاره یوازینۍ لاره ده. ځینې سیاسي ګوندونه وایي تر څو پورې چې یو موقت حکومت چې پکې ټول سیاسي جریانونه شامل واوسي رامنځته نه شي، طالبانو سره هوکړې ته رسېدل شونی کار نه دی. که څه هم ځینې ګوندونه ټینګار کوي چې ولسمشر غني هم موقت حکومت جوړښت ته لیواله دی، په هغه ډول چې مشري یې هم د غني په لاس وي. خو طالبان بیا د حکومت له دې کړنلارې سره هوکړه نه لري. ولسمشرۍ ماڼۍ په دې اړه باندې بیا خبرې نه کوي. د خبرو دواړو خواوو دلته د اجنډا په تړاو خپله لومړنۍ رسمي ناسته ترسره کړه، خو داسې ښکاري چې بحثونه له هغه څه څخه پورته دي چې د دواړو خواوو پلاوي وایي. د لنډمهاله حکومت د جوړښت ګنګوسې د هرې ورځې په تېرېدو او په ظاهره زیات ملاتړي پیدا کړي. سرچینې وایي چې زلمی خلیلزاد کابل ته په خپل وروستي سفر کې د لنډمهاله او بېپرې حکومت جوړښت پیغام راوړی و، خو ولسمشر له نوموړي سره لیدو څخه ډډه وکړه. یو شمیر سیاسي ګوندونه ټینګار لري چې د سولې بهیر داسې پړاو ته رسېدلی چې د لنډمهاله یا انتقالي حکومت جوړښت څخه پرته بله لاره باقي پاتې نه ده. دوی ټینګار لري لنډمهاله حکومت له میکانیزم سره رامنځته کیږي چې نظام او بنسټونه پر خپل ځای پاتې کیږي، خو ټولې پېژندل شوې سیاسي څېرې او طالبان پکې ښکېل وي. رئیس جمهور و معاونینشان به اصطلاح رخصت میشن و در رأس حکومت موقت یا انتقالی یا مشارکتی یک شخصی میاد که در مجادلات سیاسی سالهای اخیر نقش جدی نداشته باشه و تمام نیروهای سیاسی و آدرسهای سیاسی بتانه در محوریت او جمع شوه. اما بدنه حاکمیت، دستگاه، نظام، وزارتخانه ها، ادارات، تمام موضوعات سر جای خودش است. بهترین تاکنن دو سینی حالت که د سولې د اوستو لپاره د موقت ادارې باندې تصرح کول دي چې ټولې ډلې ټپل دي او طالبانو ټول خلک هر څوک سره یو ځای سي او تحول یو نوی حالت راولي. ولسمشر غني له دې وړاندې د لنډمهاله حکومت جوړښت سره مخالفت کړی دی. بحث حکومت موقت ګرم شو. ګلبدین حکمتیار چې په خپله د لنډمهاله حکومت پلوی دی وایي چې غني هم له دغه حکومت سره موافق دی، خو داسې چې دی په خپله یې په راس کې وي.
د حکمتیار په خبره حکومت دغه پیغام د امریکا او پاکستان لخوا طالبانو ته رسولی دی چې ولسمشر غني د یو اتلس میاشتني لنډمهاله حکومت په راس کې اوسي، خو منل شوی نه ده. حاضر بر یک و نیم سال، خوب اگر یک و نیم سال نمیشه به یک سال، بر یک سال بگذارین حکومت باشه و در راس شمی رئیس جمهور و طالبان هم بیان در حکومت شرکت کنه، سایر جناح هم، و به این ترتیب یک حکومت موقت قابل قبول برای همه ساخته شد. اما پذیرفته نشد. ولسمشر مانی دمگری پا دیارت سنه وایی؟ او موږ له سی این این سره د ولسمشر وروستۍ مرکې ته راجع کوي چې ویلي دي د واک لیک باید په قانوني توګه ترسره شي. وړمه ورځ د غني یوه سلاکار هم په ټویټر کې ولیکل چې د لنډمهاله حکومت جوړښت په هیواد کې د تیر شل کلن نظام له منځه تلل دي. نړیواله ټولنه او د سیمې هیوادونه باید هر احتمالي سیاسي هوکړې څخه چې راتلونکي ته کې ترلاسه کیږي ضمانت وکړي. غني د سینن سره په مرکه کې ولیدي چې د افغانستان دولت او متحده ایالات ګډې هڅې سره افغانستان او سیمه کې د سولې او ټیګاو د ټینګښت وړتیا لري، خو ټینګار لري چې سولې بهیر باید په بشپړ ډول د افغانستان دولت په مشرۍ او مالکیت سره ترسره شي. په داسې مهال چې افغانستان کې خلکو د سولې خبرو دویم پړاو پیلېدو ته شیبې شمېرلې، ولسمشر غني سی این این سره مرکه کې څو مهمو مواردو ته اشاره کوي. د نړیوالې ټولنې لخوا طالبانو سره د راتلونکې هرې سیاسي هوکړې څخه ضمانت، د سولې په روان بهیر د افغانستان دولت بشپړه مشري او مالکیت، د بایډن دولت کې په افغانستان کې د متحده ایالاتو پوځي شتون څرنګوالي څخه څرګند تعریف، او ټاکل شوي ځایناستي ته د سیاسي واک لیږد. ان اګریمنت اون د فیوچر سټیبیلیټی اف افغانستان، د سیمې هیوادونو او نړیوالې ټولنې لخوا د افغانستان راتلونکي یوې سیاسي هوکړې څخه ضمانت خورا مهم او اړینه ده د افغانستان شل کلنې جګړې ته پای ورکړل شي. د لنډمهاله حکومت بحث دغو ورځو کې د سیاسي ناستو یوه برخه جوړوي. په ظاهره دغه موضوع د نظام په منځ کې ملاتړ نه لري، خو نظام څخه بهر یو شمېر سیاسي څیرو ترې ملاتړ کړی. ښاغلی غني که څه هم د لنډمهاله حکومت رامنځته کېدو بحث ته په مستقیم ډول نه وردانګي، خو ټینګار کوي د نوموړي اساسي موخه دا ده چې واک د خلکو غوښتنې پر بنسټ ټاکل شوي ځای ناستې ته یې وسپاري. زما اساسي موخه دا ده چې واک د افغانستان خلکو غوښتنې او ګټې پر بنسټ ټاکل شوي ځایناستي ته وسپارل شي، او دا موږ قادر کوي چې د افغانستان خلکو قربانیانو ته درناوی ولرو. جو بایدن د امریکا ولسمشر زو ټاکنو څخه مخکې ویلي و چې امریکا افغانستان کې پوځي شتون لري څو د امریکا خلکو امنیتي ګټو څخه دفاع وکړي. د دغو څرګندونو په تړاو ښاغلی غني وایي چې 2015 کال کې د هغه ولسمشرۍ پیلېدو راهیسې د افغانستان څه باندې 40,000 ملکي او پوځي وګړو ژوند بایللی، او په داسې مهال چې دغه موده کې یوازې 90 امریکایي پوځیان وژل شوي دي. ولسمشر غني ګار کوي چې افغانستان د ګډو ګټو دواړخیز باور او درناوي پر بنسټ امریکا سره د افغانستان د ګډون پیاوړتیا غوښتونکی دی. که چیرې امریکا وغواړي افغانستان خوشی کړي، هغه څه چې زموږ د ټولو غوښتنه ده او دواړه پرې هوکړه لرو باید مسؤلانه وي. ټاکل شوی ولسمشر بایدن باید په دې تړاو خپله پرېکړه ونیسي څو ډاډه شو د دواړو هیوادونو ګټې خوندي کیږي. That is mutually agreed. I had the honor, as you mentioned. تر دې مخکې ډونالډ ټرمپ ټینګار کړی و چې د 2021 زیږدیز کال جنوري 15 پورې به یوازې 2500 امریکایي سرتیري افغانستان کې پاتې شي، او د امریکا او طالبانو ترمنځ د هوکړې پر بنسټ د 3 کال مې پورې به امریکا خپل ټول پوځیان افغانستان څخه بهر کړي. که څه هم په کراتو ټینګار شوی چې د دغو سرتیرو وتل د افغانستان شرایطو پورې تړاو لري. دمه تر دمی وروسته دا خبر. د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ اقتصادي مرستو هوکړه لیک لاسلیک کول. بیا هم ښه راغلاست. افغانستان او ترکمنستان د دوه اقتصادي مرسته کوونکي هوکړه لیکونه هم لاسلیک کړل.
د اندخوی آقین وسپن پرتلی لار تمدید او پدی لار که گت اخستن خدمتونه د دی حکل لیکنو اصلی اجنداو چخه دی چی تیر او راچ دی افغانستان او ترکمنستان د بحرنه چار وزیران و ترمنز لاس لیک شول. د ترکمنستان د برنامه چارو وزیر د هیواد د برنامه چارو وزیر سره د اقتصادي همکارۍ او څو هوکړه لیکونه دلته کابل کې لاسلیک کوي. د دغه هوکړه لیکونو یو یې د وسپنې پټلۍ لارې غځېدل دي. د قینند خوی وسپنې پټلۍ لاره چې تمه کېږي د جنوري 14 کې ګټې اخیستنې ته وړاندې شي. د دغه هوکړه لیکونو پر بنسټ ترکمنستان د واګونونو، ریل ماشین او د وسپنې پټلۍ نورو تجهیزاتو په څیر چوپړتیاوې افغانستان ته چمتو کوي. د برنامه چارو وزارت په دې اندای چې د مرکزی آسیا هیوادونو د ګټو تامین د هیواد سولې او ټیکاو لپاره ضمانت دی. یک اولویت سیاست خارجی جمهوری اسلامی افغانستان است تا کشورهای منطقه و همسایه را در زمینه تقویت اجماع منطقه، تقویت روابط اقتصادی و تقویت ثبات سیاسی و امنیتی در افغانستان سهیم بسازند تا افغانستان امنیت و ثباتش ضمانت منطقوی و بین المللی پیدا کند. دا قینند خوی وسپنې پټلۍ لار 30 کیلومتره اوږدوالی لري او د دغې لارې پرانیستې لپاره ټول چمتووالی نیول شوی. یو شمېر اقتصادي شنونکي په دې اندي چې ترکمنستان پر چین چورلی سیمه ای سیاست باور لري. ترکمنان نظر به نوې نظامی که دارن در موضوعات همکاری منطقه و اقتصادی به یک دیدگاه چین محور بیشتر باورمند هستند. گذشته از نوع نظامی که در افغانستان شکل بگیره، این کشورها به شمول پاکستان و چین و ترکمنستان ثبات برشان اینجا اهمیت داره. د سولې خبرو تودېدو او د دغو خبرو دویم پړاو پیلېدو سره د سیمه ایزو هیوادونو پراختیایي پروژې ډېرې شوې دي. تمه کېږي ترکمنستان د وسپنې پټلۍ لارې ګټنې چوپړتیاو سربیره د کرنې، ګاز او تیلو او نوري فایبر برخو کې څو نورې پروژې هم تر لاس لاندې ونیسي. د اندخوی آقینې د وسپنې پټلۍ د لارې پرانستلو لپاره چې څومره چمتووالی نیول شوی دی، کومو هیوادونو ته پرې ترانزیټ کېږي، افغانستان ته یې ګټه څومره ده، په دې ټولو مواردو باندې بحث کوو. د وسپنې پټلۍ ادارې مرستیال میرویس مرزاکوال راسره پر لیکلې. مرزاکوال صاحب، ډېره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړې. غواړم وپوښتم، 14 د جنوري د اندخوی آقینې د وسپنې پټلۍ لاره پرانستل کېږي، اوسمهال څومره چمتووالی بیا ورته نیول شوی دی چې دغه لاره په دې نېټه باندې پرانیسئ؟ سلامونه او نیک هله ورسته د غرمه ستاسو او ساسه د تلویزیون ټولو لیدونکو او ریدونکو د بخیر وي. ډیره مننه. د لکه څنګه چې تاسو هم یادونه وکړه، د افغانستان د وسپنې پټلۍ د ادارې لخوا د اندخوی آقینې مرزا کوال صاحب زما غږ اورئ؟ زه خو یې اورم، ستاسو زما آواز نه اورئ؟ اورم، مهرباني. ډیره مننه ستاسو د سوال څخه. اول خپلې نیکې هیلې سلامونه ستاسو د تلویزیون ټولو درنو لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کوم. لکه څرنګه چې تاسو یادونه وکړه، د افغانستان د وسپنې پټلۍ د ادارې لخوا د آقینې اندخوی وسپنې پټلۍ چې جوړه شوې تازه 10 کیلومتره اوږدوالی لري د افغانستان په خاوره کې، او انشاءالله چې رسمن به د 14 د جنوري یعنی څو ورځې بعد پرانستل سي. د دې پرانستې په خاطر جنرال رئیس صاحب جمهور یو ځانګړی هیئت ټاکلی دی چې په راس کې د ادارې امور محترم معاون دی او ټول ادارات دخیل دي. عملا اوس په ساحې کې د افتتاح یا د پرانستې چارې روانې دي، تر څو موږ وکولی شو لکه د خواف هرات افتتاح مو چې لرله، همدغه شان په ښه مراسمو، په شاندارو مراسمو دغه حیاتي او ملي پروژه پرانیزو. دلته بیا د خدمتونو مسله هم ده، څومره خدمتونو لپاره چمتووالی نیول شوی دی په دغه لاره کې چې پرانستل کیږي؟ په دې اړه باید یادونه وکړم، لکه تاسو چې په جریان کې یاست، تېره ورځ د افغانستان اسلامي جمهوریت د بهرنیو چارو وزیر او همدارنګه د ترکمنستان هیواد بهرنیو چارو وزیر ترمنځ یو هوکړه لیک لاسلیک شو چې د هغې له مخې ټول هغه خدمات چې په دې وسپنې پټلۍ کې به ترسره کیږي د ترکمنستان هیواد د تجهیزاتو، ماشینري او د لوکوموتیفو لخوا به تنظیمیږي. په خط کې
چې ما یادونه وکړه 10 کیلومتر نوې جوړ شوې ده د ټولو ته به خدمات د یاد هیواد لخوا تیاریږي او آمادگی بنیسي. کوم هیوادونو ته لدغه لارې څخه ترانزیت کیږي؟ د اقینی اندخوی لاره مونږ کولای شو خپل توکي ترکمنستان هیواد ته، د غنه ترکیې، آذربایجان او مسکو نور هیوادو ته هم ولیږو. د افغانستان لپاره بیا ګټه څومره دی؟ څومره عاید کولای شو کال کې د اټکل پر بنسټ باندې کرات وی څومره عاید ترنه ترلاسه کولای شو اوس مهال؟ د یادونې وړ ده د افغانستان اوسپنې پټلۍ اداره سخت کالم خپل عواید چې د مالیې وزارت لخوا ورته کوم ټارګیټ ټاکل شوی و 3.3 میلیارد و مونږ د هغه څخه زیات عواید ملي بودیجې ته راوړي دي. زموږ تمه دا ده چې په راتلونکي کال کې چې د دې خط امتداد هم زیات سو، خدمات هم زیات سو او لیکه هم زیاته سوه، مونږ به د دې بندر څخه هم ورته زیات عواید ولرو. که په اټکلي توګه ووایم هغه مقدار چې وزارت مالیې لخوا عوایداتي ادارو ته ټاکل کیږي مونږ کولای سو چې تر 4 میلیارد یا 3.5 میلیارد افغانۍ په کال کې د خپلو پټلیو د عواید د افغانستان ملي بودیجې ته تمویل کړو. بله مسله دا ده چې مونږ اوس مهال د افغانستان حکومت څخه موخه ده څومره چمتووالی نیول شوی دی چې کومو هیوادونو سره د ریل پټلۍ ولري؟ ځکه د هرات خواف وسپنې پټلۍ لاره هم پرانستل شوه څه موده وړاندې، اوس مهال 14 جنوري د اقینې لاره پرانستل کېږي. نور راتلونکي برنامه د نورو لارو لپاره څه دي؟ کوم هغه برنامه او پلان چې د افغانستان وسپنې پټلۍ اداره یې په پام کې لري او موږ تر 2030 پورې چې کومه پلان موږ ترسیم کړی دی دلته ډیرو بودیجې او غټ امکاناتو ته لازمه اړتیا ده تر څو ډونران یا زمونږ همکار هیوادونه موږ سره تمویل وکړي. په دې اړه فعلا د خواف هرات سربیره چې هغه د ایران صفري نقطه، سرحدي صفري نقطه او د غوریان ولسوالي نخلوي، عملا تاسو ولیدل چې افتتاح سوله. دوهمه قطعه، دوهمه برخه د څلورمې قطعې چې غوریان د هرات میدان هوایی یا هوایی ډګر سره نخلی، عملا د هغه چارې روانې دي او په راتلونکي 8 میاشتې کې به انشاءالله دغه برخه هم تکمیل سي. د هغه بر علاوه مونږ بعضې پروژې نور په سروې او ډیزاین کې لرو. د شیرخان بندر د تاجکستان هیواد سره هوکړلیک لاسلیک شوی ده تر څو مونږ وکولای سو د تاجکستان سره هم د اوسپنې پټلۍ رسمن لیکه ولرو او دا فعل حال د سروې او ډیزاین لاندې ده. دا د اوسپنې پټلۍ میرزا کوال صاحب چې تاسو اشاره وکړه د اقینې او اندخوی د اوسپنې پټلۍ څومره سوداګرو ته اسانتیاوې برابرولی شي؟ هغه هیوادونه چې په وچه کې پراته دي لکه افغانستان هم یو دغه هیوادو څخه دی چې زموږ جغرافیایي موقعیت په وچه دی، د ریل پټلۍ په مراتبو د نورو ترانسپورټو څخه ارزانه دی، مسنون دی او د تاجرو او ملي سوداګرو لپاره یو ښه زیری دی او دوی همیشه زموږ دغه ګامونه ستایلي دي او دوی امیدواره دي چې خپل توکي د لیږد رالیږد په وسیله په ښه توګه ترسره کړي. زمونږ په اقینې اندخوی کې پخوا هم ګڼ شمېر افغان سوداګرو د لیږد او رالیږد په برخو کې مصروف و او تمه ده چې زمونږ خدماتو چې وسعت پیدا کړ لیکه زیاته شوله. زمونږ تمه دا ده چې نور هم ګڼ شمېر زمونږ ملي تاجران او هم همدارنګه نړیوال تاجران د دې بندر له لارې خپل توکي لیږد او رالیږد کړي. میرزا کوال صاحب، د وارداتو په اساس باندې افغانستان توکي نورو هیوادونو ته د همدغه لارې اوس مهال مونږ د اوسپنې پټلۍ دوه لارې د هرات خواف او همدارنګه د اقینې چې پرانستل کیږي به په 14 جنوري مونږ لرو. مونږ هوایي دهلیزونه هم درلودل، لا تر اوسه پورې سوداګر خوښ نه دي. څومره ژمنتیا شتون لري چې په دغه لاره کې ورته اسانتیاوې برابرې شي تر څو پورې پانګوال سوداګر په سمه توګه باندې خپل واردات ترسره کړي؟ زه غواړم په دې اړه یو مثال تاسو ته وړاندې کړم. زموږ څلور بندرونه چې رسمن اوس درې فعال دي او څلورمې فعالیږي، د حیرتانو د لارې تاسو ته معلومات شته چې د ورځې د 200 نه تر 250 واګونونه راځي د هغه خوانه. په هر واګون کې د 15 تر 70 تنه مواد دي
او له دې خوا هم بعضې تاجر چې اموال لیږي بهرنیو هیوادو ته په ډیره ښه توګه، ارزانه توګه او مصنونه توګه لیږدول کیږي. تاجرانو ته همیش د مال مصنونیت او قیمت مهم ده چې مصارف کم پرې راسي. د بیلګې په توګه که تاسې یو ټن مواد د ازبکستان هیواد څخه مزار شریف ته راوړئ، که په هوایی دهلیز له لارې یا هوایی ترانسپورټ له لارې انتقال کړئ، کابو 15 تر 80 ډالره مصارف راځي، او که په ځمکني ترانسپورټ یا په لاریو کې انتقال سي په هغه 45 ډالره مصرف راځي. ولې د افغانستان اوسپنې پټلۍ اداره همغه اموال چې یو ټن وزن لري یوازې په 10 ډالره د ازبکستان مزار ته انتقالوي. مصنونیت یې هم زیات دی، او د اقتصادي پلوه د افغانستان په ټولو وګړو هغه کالی او اموال چې رالیږدیږي د دوی په اقتصاد باندې تاثیر لري او په ارزانه او مصنونه توګه انتقالیږي. ورته مثال حد د یقینې او خواف کې هم موجود دی چې د دوی تجارتي توکي په ارزانه مصنونه او په ښه توګه لیږد رالیږد شي. د حیرتان مسله مو یاده کړه، څو ورځې وړاندې هم همدغه مسله وه، 3500 وګړي لا تر اوسه پورې افغانستان خاوره ته په تمه دي چې افغانستان خاوره ته داخل شي، مسله حل شوې؟ په دې اړه ما سفر لر تیره اونۍ او په سیمه کې مې د ټولو ارګانونو په ګډون د بلخ والي صاحب سره مجلس لرئ. هلته اوسنی ظرفیت 150 وګړي د تخلیه او بارګیری موجود دی. مونږ وغوښتل چې دغه ظرفیت د 150 څخه 300 ته لوړ سي. تاسو ته معلومات شته چې هلته تخلیه او بارګیری د خط اهن یا د اوسپنې پټلۍ ادارې مسؤلیت نه دی، دغه د اسراس په نامه یو شرکت دی، هغوی مخته وړي. هلته بعضې مشکلات موجود وو چې د والي صاحب سره په مجلس کې بعضې تفاهمات وکړل او ټولو ادارو آمادګي وښوده چې دا ظرفیت به د 150 څخه 300 ته لوړوي، یا به په 2 شفټو کې کار کوي او یا هم به خپل پرسنل زیاتوي. ولې تر دې دمه هم هغه ژمنې چې د اداراتو لخوا سوي وي په سمه توګه نه دي عملي سوي؟ زموږ هیله دا ده چې په خپل ژمنو ودرېږي او دغه مشکل ته رسیدګي وکړي. ولې تر یو حده هغه مسؤلیت چې د خط اهن یا د اوسپنې پټلۍ ادارې پورې اړوند وو، موږ خپل مسؤلیت ادا کړی دی او تمه ده چې دا ظرفیت لوړ سي او دا مشکل زر تر زره حل سي. فعلا تر دې دمه چې تاسو سره زه خبرې کوم، په د حیرتانو په بندر کې تقریبا تر د ورځې 150 نه تر 180 وګړو تخلیه کیږي. زموږ هیله دا ده چې دا ظرفیت تر 250 300 ته لوړ سي. میرزا کوال صاحب، یو بله مسله دا ده، د امنیت مسله هم راپورته کیږي دواړو لارو کې، د خوف ایران سره چې کومه موږ د هرات اوسپنې پټلۍ لاره لرو، د هغې امنیت څه ډول دی؟ او همدارنګه 14 جنوري چې دا لاره د اندخویا قینې پرانیزي، د هغې امنیت؟ د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره د لارې د امنیت په خاطر د عامه تصدۍ یا د محافظت عامې تصدۍ سره ګڼ شمېر قراردادونه لاسلیک کړي چې فی الحال د خواف هرات په برخه کې موږ تر 400 اضافه سرتیری، تجهیزات او پرسنل شته چې عملا په ساحه کې موجود دی، او د ټولې پټلۍ او د همکارانو او د هغه دوستان چې د ایران لخوا راځي د هغوی امنیت ساتي، او تر اوسه پورې کوم خاصه ستونزه په دې اړه نشته. د یقیني اندخوی په برخه کې هم ورته تړون موږ لاسلیک کړی دی، افغانستان د عامه ساتنې د لوی تصدۍ سره عملا د هغوی هغه نظامي کسان او پرسنل تجهیزات په ساحه کې شتون لري او امنیت یې نیولی دی. میرزا کوال صاحب، ډېره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړ. کور مو ودان. د خبرونو دوام. حکومت وایي د ازاده او عادلانه ټاکنو بنسټ پخواني اجرایي مشر یوسف رشید د تور عاملین نیول شوي دي. د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح په خپله ټویټر پاڼه باندې لیکلي دي چې نیول شوي کسان د طالبانو ډلې پورې اړوند د مسلم یار تر نامه لاندې د لوګر نه بهر فعالیت کوي. امنیتي بنسټونه بیا په دې وروستیو کې 2 میاشتو کې د خبریالانو او مدني ټولنو د غړیو وژل کېدو ډیری مسؤلیت پر طالبانو باندې ور اچوي، خو طالبانو بیا په دې پیښو کې خپل لاس لرل رد کړي دي. د 13 میاشتو په لړ کې 4 خبریالان، د مدني ټولنې 2 فعالان او د رسنیو 1 تن پخوانی فعال په بیلابیل بڼو ترور شوي دي.
لیاد دل تر دا مهاله د کورنۍ چارو وزارت ویلی دی چې د یماسیاوش ترور په تړاو درې تنه، د الیاس دایی وژنې په تړاو دوه تنه، د ملال میوند ترور په تړاو دوه تنه، د رحمت الله نیکزاد ترور په تړاو دوه تنه، د فرشتې کوهستانی ترور په تړاو دوه تنه او د یوسف رشید ترور په تړاو تازه درې تنه نیول شوي دي. پولیس په وروستیو ورځو کې د یوسف رشید قاتلین نیولی دی. دوه کسان هغه کسان دی چې مستقیما په دغه قتل کې دخیل دی او ښکیل دی، یو بلتن مزنون دی. خو په غور ولایت کې د بسم الله ایماق ترور په تړاو تر دا مهاله څوک نه دي نیول شوي. حکومت په ځانګړې توګه امنیتي بنسټونه طالبان د دغو وژنو ډېر مسؤول بللی دي. خو د هغو کسانو کورنیو لپاره چې ترور شوي دي یوازې دا بسنه نه کوي، غواړي چې بشپړ جزئیات د دوی په واک کې ورکړل شي. بیس که معلومات موږ سره نه دي شریک شوي چې دا رښتیا ده یا نه ده، ځکه چې پټ مخ ساتل شوي دي باندې څوک پوهېږي. اصلا معلومات ما نه داریم که ها د یې قضیه دست دارن، که ها گرفتار شده، در کجا گرفتار شده. اصلا معلومات با ما و فامیل ما شریک نساخته نشده. د یو شمېر نورو اندېښنې بیا د دوی ځاني خوندیتوب دی. د رحمت الله نیکزاد میرمن وایي په ویره کې ده چې دا او ماشومان یې ونه وژني. از ترس هیچ خواب نداریم. ما مال یک نفر بالا میشه ما را میزنه، چوچکک های ما میتو وحشت زده شده. این می پنج بچگکش به سر پناه مونده، قدم دو دخترکش دو. ورته مهال د رسنیو او خبریالانو ملاتړي بنسټونه د نیول شوو کسانو په تړاو د منلو وړ سندونو د شریکولو غوښتونکي دي. حکومت افغانستان می باید در مورد هویت کسانی که از اونا به عنوان عاملین قتل خبرنگاران یاد میشه و گفته میشه که حکومت اونا رو دستگیر کرده، کم از کم به جامعه خبرنگاری آگاهی بتن، اطلاع بتن، هویتشان را فاش بسازن. متاسفانه کسانی که به اتهام قتل خبرنگاران بازداشت شدند، در مورد هویت آنها نهادهای امنیتی افغانستان هیچ چیزی نگفتند و به نگرانی ما بیشتر افزودند. باید کسانی که بازداشت میشن نهادهای امنیتی افغانستان مکلف هستند که در مورد هویت آنها به جامعه رسانه افغانستان معلومات بدهند. د زنجیروي وژنو لړۍ یوازې په خبریالانو او د مدني ټولنې غړو باندې نه خلاصه کیږي. د دې په خوا کې داسې ورځ نه ده چې یو یا دوه پوځي منصوبین په کابل او نورو ولایتونو کې ترور شوي نه وي. هغه ترورونه چې په کمو مواردو کې کس یا کومه ډله یې مسؤلیت پر غاړه اخلي. لوی څارنوالۍ او د اساسي قانون باندې د پلي کېدو او څارنې کمیسیون د طالبانو تر چتر لاندې اسلامي نظام سره مخالفت څرګند کړی دی. د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي چې په ښکاره د اسلامي شعارونو ورکول ټولنیز عدالت څېړنه برابرښت پکې د منلو وړ نه دی. په اساسي قانون باندې د پلي کېدو او څارنې کمیسیون باور لري چې اماراتي حکومت خلکو ته په اساسي توګه باندې خدمتونه نشي وړاندې کولی. ملي دفاع وزارت کې د اساسي قانون تصویب ولسمې کلیزې څخه لمانځه نه په ظاهره دغه خپرونه هیواد کې د لنډمهاله حکومت او اسلامي امارات یا طالباني نظام ټینګښت پر وړاندې مخالفت لپاره پلمه شوې ده. د لوی څارنوالۍ مرستیال غلام حیدر علامه وایي چې په ظاهره اسلامي شعارونو سره نشي کیدای ټولنه کې ټولنیز عدالت او یووالی بنسټیزه شي. دغه حکومتي چارواکی باور لري چې د اساسي قانون په رڼا کې اوسني نظام کې هیوادوال په ښه توګه کولی شي خپلو حقونو ته لاسرسی ولري. نمیشه که بالاخره با یک شعارهای کلی حکومت اسلامی ما بالاخره بدون که تفکیک قوا داشته باشیم، بدون که مجلس قانونگذاری داشته باشیم، بدون اینکه قوه قضاییه داشته باشیم، سارنوالی داشته باشیم، ما که نمیتونیم بالاخره مردم را به حقوقشان برسانیم، به آزادی هایشان برسانیم. د اساسي قانون پر تطبیق د څارنې کمیسیون هم هیواد کې د اسلامي امارت قوانینو واکمنېدو سره مخالفت کوي. د دغه بنسټ مسؤلین وایي د طالبانو اماراتي نظام کې هیوادوالو ته د چوپړتیا وړاندې کولو بهیر په هغسې چې باید وای نه ترسره کیږي. در حکومت اماراتي مردم حق ندارند. اگر او از طرف خداوند یک حقی به مردم داد، اگر نداد حقی ندارند. د ملي دفاع وزارت مسؤلین بیا اوسني نظام کې د اساسي قانون پر مټ د سیاسي واک لیږد د او ټاکنو څرنګوالی داسې بولي. سولې په خبرو کې دا زیاته مهمه ده چې موږ آینده نظام څنګه مخکې وړو، خپل ځایم څنګه تعینوو او څنګه کولی شو چې
ولست خدمات ارزکو. د افغانستان اساسی قانون د 1302 یم لمریز کال جدید ورلسم لوی چیرګه کې دولسو څپرکو او 102 شپته مادو کې تصویب شو او حکومت په کراتو ویلی چې دغه قانون د سیمې په کچه د اسلامي هیوادونو په پرتله ساری نه لري. دا خبر هم لرو. اندونیزیایی الوتک سقوط خلکو ته مرګ ژوبله. د خبرونو دوام. په بلخ کې د یو جهادي پخواني قماندان په کور باندې عملیاتونه جنجالي شوي دي. د دې ولایت مارمول ولسوالۍ کې ځینې اوسیدونکي وایي چې دا عملیاتونه د 9 کلن ماشوم عبدالروف خوشي کېدو په بهانه ترسره شول چې له یوې نیمې میاشتې را په دې خوا د انسان تښتونکو په منګلو کې دی. د دې عملیاتونو په ترڅ کې د دې قماندان 2 ساتونکي وژل شوي دي. لاریون کوونکي په دې عملیاتونو کې د تلفاتو د اوښتو له امله د بلخ امنیه قماندانۍ مخ ته راټول شوي دي او په اعتراض باندې لاس پورې کړی دی. دغه اعتراض کوونکي د بلخ ولایت مارمل ولسوالۍ کې د یو پخواني جهادي قماندان پلویان دي چې د عدالت غوښتنې لپاره مزار شریف ښار ته راغلي دي. د غوث الدین غزات یو تن ساتونکي جسد یې له ځان سره راوړی دی چې له خپلو څو همکارانو سره یو ځای 4 ورځې مخکې د یاد پخواني جهادي قماندان په کور کې د امنیتي ځواکونو عملیاتو په پایله کې ووژل شو. ما هستیم که تا مقصری اصلی شناخته شود. با طول دو ما 4-2 عمله سر خانه ما صورت گرفته. 4 نفر با اوجا 2 ملکی 2 نفری نگهبان خانه ما شهید شده. 2 تا محافظ غریبی بودن که با کارت مجوز صلاح، اگر صلاح هم داشتن کارت مجوز داشتن که خود دولت برشان داده بود، با اونجا پاسبانی خود میکرد، وظیفه خود انجام میداد. اگر هر کسی که بودن دولت بود، قطعه خاص بود، رفتن اینا را بناحق به قتل رساندن بدون قانون. اگر قرار باشه که ما این قماندان امنیه برن در هر دروازه یک گارد که ساد باشه او را بیرامانه بکشه، حد یقل امیر کشته بود یک مرمی زده بودی، باور به خدا کنین بیش از 100 مرمی در جان ازی خورده. این مردم طالبه که گیر کنه، ظالمه که گیر کنه، به این اندازه چی نمیکنه. اعتراض کوونکي اعتراض لري چې د بلخ پولیسو د ناسمو اطلاعاتو له مخې د 9 کلن تښتول شوي ماشوم عبدالروف خوشي کولو لپاره عملیات ترسره کړي وو چې څه باندې 2 میاشتې کېږي د سړي تښتونکو په بند کې دی. وقت حکومت در طول 2 ماه حداقل قادر به پیدا کردن هزینه شد، بر اساس اطلاعات کاذبه که گویایی که عبدالروف نام در مارمول هست، از لحاظ قانونی مجرای قانونی ساحه را انسداد میکرد، در حالی که انسداد کرده و مسالمت آمیز میرفتین، هر کسی در برابر شما سلامی برداشت، باز اونگاه بود که شما پاسختان در سلام شد یا پاسخ غیر قانونی و هر شکلی که میکردین میکردین. حکومت مسئول است که وقت کوردینات یا همو حادثه که برایشان گزارش داده میشه، ولسوالی را، امنیت را به جریان میگذارن. قبل از این کورکورانه وارد منازل مسکونی مردم شده و همه دار و ندار مردم را به تاراج نمیبرن. خود بلخ پولیس وایي چې د مارمل ولسوالۍ کې د 4 ورځو مخکې عملیاتو کې چې د بل شخص نیول کېدو لپاره ترسره شوي و 4 وژنو باندې تورن دي. در این عملیات چندین میل سلاح مختلف نو و بعضی مهمات از منزل محمد نسیم به دست پلیس افتاد و 2 تن از افرادی که در این حادثه با پلیس درگیر شده بودند کشته شدند. امروز که تعدادی از مردم ولسوالی مارمول تظاهرات کردند، شما میدونین که تظاهرات حق مسلم هر شهروند است. دغه اعتراض کوونکي خبرداری ورکوي تر هغې چې د پرېکړه نیونکو او د دې عملیاتو څرنګوالي لپاره غوښتنو ته یې رسېدنه ونه شي، د دغه کس جسد به خاورې ته ونه سپاري. اوس هم له هېواد څخه بهر. د اندونیزیا دریایي ځواک اعلان کړی دی چې د دې هېواد یو مسافر وړونکې الوتکه چې د 2 شپېته مسافرو سره په یو کورنۍ الوتنه کې د مراقبت برج له کنټرول څخه بهر شوې ده، احتمال لري چې د هند په اقیانوس کې یې رالویدنه کړې وي. د اندونیزیا دریایي ځواک وایي د دې الوتکې د احتمالي سقوط ځای یې مشخص کړی او په سیمه کې یې د دریایي ځواک تر ټولو بیړیو څخه خبر هم ورکړی دی. د اندونیزیا لیږد رالیږد وزیر ویلي دي چې د مرستې رسونې او ژغورنې ټیمونه سیمې ته رسېدلي دي. پاوس هم د بیړیو او الوتکو په مټ د ژغورنې عملیات هم په دلته پیل کړي تر څو پورې وکولی شي د دې علت او همدارنګه مرګ ژوبله پیدا کړي.
زموږ د نن ورځې خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېدله. ملتیا مننه کوم. تر بیا مو علامل شه.